یا لما خاص تا تزان حواله کړی دی من تو خاص په تا می ایمان راوړی دی کل تو خاص په تا می اعتماد کړی تا ته می ځان سپار او خاص تا ته په خپلو مشکلاتو کې راګرځم او خاص تا د پاره د بې دینه خلکو سره جګړه کوم یا الله زه پناه غواړم په عزت ستا سره د بې لارۍ نه د پناه غوښتلو دعا یعنی دې کې هر څه دننه راغلو بې لارۍ څه ته وایي بې دینۍ بل تعبیر او څه شو بېلاري شو او څه شی شو خو بېلاري شو که نه بېلاري معنه بې دیني او بل پلانې بېلاره دی څه دی ګمراه دی بارک الله بل تعبیر یې دا شو چې د ګمراهۍ نه د پناه غوښتلو دعا عبدالله بن عباس روایت ته امام مسلم راوړی دی أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول رسول صلى الله عليه وسلم بوي اللهم لك أسلمت يلا ما خاستا تزان حوالة كده دي سي ذكر ما كي ترشيد ما التوزاحت كده وبك آمنت وخاص بتامي إيمان را وليدي وعليك توكلت وخاص بتامي اعتماد كده تاتا ميزان سبارة لدي وإليك أنب وإليك أنبت أو خاص تاتا بخبلو مشكلاتو كرا قرزم وبك خاصمت او خاص تا د پاره د بی دینه خلکو سره جګړه کوم اللهم انی اعوذ بعزتک یا الله زه پناه غواړم په عزت ستا سره لا اله الا انت نشته لایق د بندګۍ مگر ته ان تضلنی د دینه چې ته ما بېلارې کې د دینې هېرېږي یعنی یا الله زه پناه نیسم په تا پورې د دینه چې زه بېلاره شم انت الحی الذی لا یموت تا همیشه جوانده ذاتی چه مرگ در بانده نرازی والجن والانس يموتون او پیریان و انسانان بمرکی نظر دا فایدم رو تا چه پیریان و معنی مرگ رازی خود دو مرده چه دا پیریان و عمرون چه دا اگه سی اگه اگده و نسبت دا انسانانو دا اگه عمرون اگه اگده بله مسئله دینه در گوته وی پیریان و انسانان بمرکی گی خودتا نمری نو رسول اللہ سلام کمو گیره انسانانو گیره گن نو چی انسانانو کشنو آگم پدی که دن در آگن و باقا بانی مرگ رازی وی باز وی زمان پا ملکی وی خضر علیه السلام لانه ده مرد گرزی را گرزی نا پا آگم مرگ را گلی ایچ انسانان دی که پیریان دی پدی طول بانی سرازی مرگ رازی او فنا که دل پا طولو دی کاغه جاندار دی او کاغه بی جان دی او طول باندې فنا کېدل دي نو الله رب العزت موږ د هر شر نه وساتي شپاړس دعاګانې شو خو په دې شپاړسو کې هر بد عمل هر بد صفت د هر بد خوی نه د بچ کېدو سوال شوی دی نو دا یادې کوي ملګرو ته بیان کوي په خپلې د الله نه غواړي چې الله موږ او تاسو د هر شر نه وساتي انشاءالله روان درس کې به شروع کوو د ادعیة الحج والعمره نه الله رب العزت من پوه کی او الله رب العزت من ده هر شر نه وساتی او الله سبحانه وتعالى دې زمونږ ټولو حفاظت